अल दोहा इस्लामिक साउंड सिस्टम राबता नंबर 0300-5949-296। ربوتانو د ماتېدو مرحله هم پکې راغلله دیو ټول راجم شو دیوې ونصرو الهتکم د خپلو معبودانو مدد وکړي مشرک سلین الله تعالی کم معبود چې ځان نشي بچ کولی ته دغه مدد ته راځي دا به څه معبود شي قالوا حرقوا وانصروا آلهتكم نبی ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام مو سجدیو تجویز وکړو لرګی را جمع کړل او دیو تر ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام په یو کور کې قید کو تر یوې میاشتې پورې دیو لګیو خشا کې را جمع کړو او په دې وخت کې امام ابن کثیر او نور مفسرینو لیکلي دي چې اوسوک به بیمار شو نو هغه به ویل لئن عافانی الله لاجمعن حتبا لابراهیم کما ته الله صحت راکو زه به د ابراهیم علیہ السلام د سوځولو دپاره لرګي را جمع کوم چې به وسوځم دومره خشاک را جمع شو تر یوې میاشتې پورې یو میاشت خشاک را جمع شو را جمع شو را جمع شو اور بل کړی شو اوو ورځو پورې صرف دا اور ولګولی شو دې ته اور طریق ترتیب برابر شو او دومره تیز و روم و فسرین لکی پاس پا سمره چوته که مرغن شد لیغه سوزیدو را ورزیدو کلیس ابراهیم علیه صلات و سلام را وستو وست ورگزارلو مسئله دیش ورگزاری بیسو زکا ور تا وسک نزدی نشو وردلی یو منجنیق دیو جوڑکو او در منجنیق جوڑون که دا زلیل زمکی زان تراخ کو زمکی که تروس بوری روان ده بیدی وغه منجنی کی ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام کینو ورای چی التا پرشتي الله تعالی ته سوال کې الله د خوستا خلیل له ستاره وجه نه سوځي مونږ ته اجازه ترکه چې مدد له ورشو علام مزری لیکلی دی خاجه ثناء الله فانی بتی رحم الله مزری کی او په دې وخت کې الله دې پرشتو ته ویلا ویل دا زما خلیل له زما بل خلیل نشته دی او زره د الہ او معبود یم د زمانه علاوه بل الہ او معبود نشتره تاسو ورشي کړه تاسو نه وی مدد غختل ورکللا تاسو دی وی زما سهیل فو کې مرسته او کې تاون کې خوې کې ول اجازه دی ورته کړه تاسو نه مدد ونه وته به ما پرې د ابراهیم پرې دی زمين امر دیو کی ورته غرونو مامور پرشت باران والا پرشت رالا ول کسوی ز باران مامور پرشت هم د الله طرف نه راغلم چې باران نخکی کې مور مړک بلکه ساج ابراهیم علیه السلام والسلامت الله تعالی ته ضرورت نشته یو یو راځي د اخره کې کله چې د منجنیق نه دی ورګزارو په دې هوا کې پوری جبریل را ورسېد نو جبریل هم ورته په دې وخت کې تیز راغی ورته وایي تپوس ورنه کوي وایي الکه حاجه څه ضرورت شته دی په دې وخت کې په تیزۍ سره ورنه تپوس کې څه حاجت شته دی ابراهیم علیه السلام اما الیک فلا هر چې ته یې تاته مې ضرورت نشته جبریل ورته په ډېر تیزۍ کې جلدۍ کې بری هوا کې ورته وایي ورته ما ته خو دې نشته رے فصل ربک بیا د رب نه سوال وکړه که نه ته خو روانې اور ته ورځي هغه ورته جواب ورکوي حسبی بن سوالی علمه بحالی ما ته د سوال ضرورت نشته رے الله زما په حالت باندې عالم دی ما ګوري بس ما نه پاره کافی دی دا د توکل انتها درجوی بیخی ماو تا دغسی نشو کول ماو تا با سوالم کو ماو تا با دعام کو ماو تا تکر اسباب و تحت که مدد د بندن حاصل دیش مونگی کولش ماو تا با چو دا ابراهیم علیه صلات و سلام درجه دا تر سیده نشی وی آج بی ہو جو ابراهیم کا ایمان پیدا آگ گر سکتی ہے اندازی گلستا پیدا نو تر توکل با آغا آلام مرتبه نی خودکشی با ہو کی احتسان متبا کی د ابراهیم علیه صلوات و سلام ایمان دغه عمر توکل هغه زما اوستا کېدی نه شي د دې وجې نه ما وتا د نن سبا بعضې جاهلان وي که نه هلته زه اور به بل کور ته پور ودم هلته مونږ یو چا سره مناظره وه نو ما پسې یو کس راغی ما ته وویل ما سره وایي دا مرید دی او زه دې چیلنج کوم را دي زما د مرید سره دې اور ته ور ودنګ نو ما ورته پرې چې مرید ولې خپله ور ودنګ که نه نمبر بس بیا جواب را ولېږو ویل پلان کې وایي چې د ده سره خو نه دنګم ما ته ویل تا یادی چې دی دې را سره ور دی ما ورته ویل پیر صاحب زه اور ته نه دنګم زه چې د دین کوم محنت کوم زره دې دپاره کومه چې الله ما د اور نه بچ کړي اوس ته ما دنیا کې اور ته وراچې زما نه محنت څه ضرورت شو ما ورته ویل هغه صحابي واقعه درته یاده ده هغه امیر یې ورته اور بلکې ورته ویل ټول ور ودنګئ هغوی ورته ویل مونږ خو را جهاد کوو د دې لپاره چې د اور نه بچ شو ته اوس دنیا کې مونږ ورته وراچې
رسول الله صلی الله علیه وسلم چې خبر شو ورته ورمل ول کتا سو دی ورته وردانګل وی همیشه په جهنم کې نو دا خودګشی کېده وحی تا ته ناراضی او کته چې ما ته کشف او الهام کې کشف او الهام زنیات دي تاغي په بنیاد باندې ز خپل ځان تباہی ته ولې ورواچو مباهله پیغمبر کې ولې شو بل څوک نشي کولای مفسرین دی وجره دي نو دا رقم مقلو دنیا ته الله دلایل را لېږي دلته چا حقانیت هغه په دلایلو سره ثابتې دی شي د چا حقانیت ورته پور دانګلو د چت نه پر دانګلو په دې نشي کېدی دا کته د دین د پر ورو دانګلو ته وسوسې دي نو بیا به خلک سوچ را دین باطلو تا که د چت نه راو دانګلو خپې دي ماتې شوې بیا به خلک نسبت دا ته نه کوي چې دا کذاب د ځان نه لګیو خلک به بیا هغه دین ته نسبت کوي دې وجنه دا طریقه بالکل جایز ده در غلط و خلق تر ابراهیم بالا دی ابراهیم علیہ الصلات والسلام ورواچ جبرئیل علیہ الصلات والسلام دوی اما الیک فلا ارجو تا ته می سجد نش دی وخت کی الله رب ذل جلال ور ته پخپل خطاب کی یا نارو اے اورا کونی بردم و سلام علی ابراهیم په ابراهیم علیہ الصلات والسلام باندې یخشا ګور ور ته الله خطاب پخپل ولی کوي ځکه ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام خپل معامله خالص د الله سره پرېښود او بیا ور سره وی وسلامنه ګوره سلامتی حواله شیخ دی ونکي ا دی وجه ابن عباس رضی الله عنه فرمای لو لم یقل سلاما لما ت ابراهیم من بردیا که چرته الله تعالی ورته د بر و سلاما لفظ نه ویل نو دنه به دومره یخنی جوړ شوی چې ابراهیم علیه السلام بر یخنی د وجه نه وفات شو برل دی ور واچو الله رب ذل د دنه دا کوم رسول باندې پړو باندې چې تړلې ودام وسوځې دي د چل د ورسېرو قالینو د جنت نه راوړلې شو خسته باغی چور ته جوړه شولا ابراهیم تر دې وخت یو پرشته ورته د دې یو هم عمر په شکل ګراله ابراهیم علیه السلام ته تسلی ورکې د سره غب شپ لګې تقریبا د وور زپوري یا یو ری ود 40 دین دی یا یو ری ود 50 دین دی ابراهیم علیه السلام امرته په دې وخت کې روایتو کې راځي دا پلار حاضر چې دی وکړو نو نعم الرب نعم الرب ربک یا ابراهیم ساجي رب دې رتا در سودن نخل ګوري دا چې هغه دومره په مزو کې دی الله ورته ګولي ګلزار دا جبريل علیه السلام د ریخم او کمیس راوړو هغه ابراهیم علیه السلام ته ورواچو دا ټول حالت یې کتر دې باوجود هغه سدیانو ایمان نه راوړو دا د اور مرحله ختم شوه الدوحا اسلامک ساؤنڈ سسٹم ہر قسم کی اسلامی محافل مجالس جلسوں اور کانفرنس کے لیے اعلیٰ ساؤنڈ سسٹم فراہم کرنے کا معیاری سینٹر جدید ڈی ایس ایل آر اور ڈرون کیمرہ سے ویڈیو ریکارڈنگ کی سہولت موجود ہے الدوحا اسلامک ساؤنڈ سسٹم رابطہ نمبر 03005949296